السلام علیکم. زما ویډیو چې خلک وګوري نو اکثر ماته بیا فیډبیک راکوي، میسج راته وکړي چې یاره جی په دې پوینټ باندې څه ویډیو جوړول پکار دي. د الیکشن ورځې دي او ډیر ګهما ګهمي شروع شوې ده. تیمرګره کې زما یو ډیر خوږ دوست دی، فقیر زاده نوم یې دی. هغه څه سجیشن را لېږلي، زما او د هغه ملاقات په یو حادثه کې شوی او د نه پس مو تعلق برقرار دی. ډیر خوږ انسان دی. هغه سره هم د دې ملک د حالاتو ډیر فکري. نو دا اوس چې کوم د تحریک انصاف نه د سپریم کورټ جج صاحب دا غیر قانوني تور د نخې بیټ نخه اغستې ده، هغه سره هم ډیر فکر و. نو هغه وایي چې یاره جي یو څو سجیشن دي، کو په دې باندې تاسو ویډیو جوړه کړئ او خلکو ته پته ولګي نو ډیر بخي. هغه سجیشن دا دی چې یو خو په کلو کې د سوشل میډیا خو په ښارونو کې ډیره ایزی ده، په کلو کې ډیرو خلکو دغه شیزونو ته اپروچ نشته. نو دا نښې چې دی په کلو کې کور په کور د دې تحریک انصاف ورکرانو له پکار ده چې ورسي. بل کم ځوانان چې دي هغوی خپل کورونو کې زنانو ته دا نښه په ګوته کې، ځکه چې زنانه زموږ د آبادۍ 50% دی او د هغوی د ووټ هم ډېر اهمیت دی. په هر ځای کې چې کمی نو چې زنانه باندې پوهیږي چې د تحریک انصاف دا امیدوار دی، نښه اوس د بیټ نشته او چرته به کبوتري او چرته به بوتلي، چرته به باتینګڼي، چرته به دروازې، چرته به باجۍ، چې حقه نښه خپل کور والا ته هم ټولو ته وکړي. دویمه خبره دا چې د سوشل میډیا په خلکو باندې ډېر ذمواري ده چې ټایم ډېر لږ دی او مخکې چې به مو 8 غنټې کار کوو په سوشل میډیا، اوس 24 غنټې کې چې ډېر زیات خلکو ته دا پیغام ورسي. ځکه چې د تحریک انصاف د عمران خان مقابله د یو داسې مافیا ده چې د هغې جړې ډېرې مضبوطې دي او مافیا دومره منظم ده د یو بل مفاداتو د تحفظ دپاره. هغوی هر څه کوي. یو عمران خان چې را نشي، ځکه چې د عمران خان راتله د دې مافیا مرګ دی. نو د دغې لارې روکولو دپاره دا نو د هر محب وطن پاکستانی دا فرض دی چې هغه په دې جدوجهد کې مرګستیا وکړي. دریم هغه دا ووایي چې کم خلک د بهر ملک دي، اوورسیز زموږ ډېر لوی 90 لاک خلک بهر دي. ډېر خلکو کوشش چې راشو په خپله ووټ واچو، خو چې کم خلک ووټ نشي اچولی نو هغه په 2-3 طریقو سره د پاکستان خدمت کولی شي. یو خو دا چې د هغې ځای نه خپل فیملی ته، خپل دوستانو ته فونونه وکړي او هغوی ته ووایي چې یاره دا ستاسو نښه ده او دې له په ګڼ شمېر کې راشئ. په کور کې څوک پاتې نشئ او ووټ له وختي 8 بجې لاړ شئ چې هسې نه بیا تاسو لیټ شئ او ټایم د نه ختم نشي. دویمه دا چې د اوورسیز هلته کې دي هغه لږ ښه دي. نن سبا د پاکستان تحریک انصاف په ساته نه پریدي، ځکه چې کاروبارونه یې ولا تباه کړه، جیلونو کې اچولي دي. نو د هغوی سره د وسایلو هم کمې دي. نو کم اوورسیز پاکستانیان چې دي هغوی له پکار دي چې د خپلې حلقې د امیدوار دپاره پوسټرې پرنټ کړي، بینرې وله جوړ کړي. په لاهور کې خو یې پرنټینګ پریس والا ته حکم کړی کو چا د تحریک انصاف پوسټر یا بینر جوړ کو د هغه پرنټینګ پریس به سیل کو. نو دا ډېرې مشکلات دي. نو هغه اوورسیز پاکستانیان هغه خپلو حلقو دپاره یو ذمه دار کس له پیسې را لیږي چې هغوی وله پوسټر او بینرې جوړوي او خپل دوستانو ته فونونه کوي چې یاره دغه حلقه کې د دې سړي دا د عمران خان نماینده دی، ووټ به دله ورکوي. په حلقه کې ډېر آزاد خلک دي، هغوی به اوس د عمران خان نوم استعمالي، په بینر به عمران خان لیکلي چې زه نماینده یم. نو د دې شي نشایندهي هم کول چې صحیح امیدوار چاله چې پارټۍ ټیکټ ورکړي او کم چې د عمران خان صحیح پیغام عوام ته رسي هغه له ووټ ورکړي شي. بیا د دې نه پس دا ده چې په ووټ باندې خپله پهره کول. 15 بجې چې کله ووټینګ بند شي نو بیا هغه ځای کې چې څو پورې مستند ریزلټ نه وي وصول کړی، د هغې ځای نه خوځېدل نه دي پکار، ځکه چې پاکستان کې خو ډېر بد حل دی. هغه د روس یو ډیکټیټر و، هغه وی اهمیت د دې نه دی چې ووټ چا واچو، اهمیت د دې دی چې ووټ به شماري څوک. نو زموږ خو ټول دا را روان خو الیکشن نه دی، دا خو سلیکشن دی. د مخکې نه ټولو ته ریزلټ پته ده چې دې به څه ریزلټ وي، خو جدوجهد به نه پرېږدي.
خپل د دې ملک دپاره د دې ملک د بهترۍ دپاره دا ټول زموږ د ټولو دا ملک دی او ډېر خوږ ملک دی خو د یو مافیا پې قبضه ده او مافیا دومره طاقتوره ده صرف 15% د اشرافیا ده هغوی خانداني سیاست کوي هغوی د بهر سړي له موقع نه ورکوي او هغوی د عوامو ټول حقوق ضرب کړي دي نو دغې خلاف چې کوم جدوجهد شروع دی هغې کې هر محب وطن پوره من طریقې سره بالکل به د تشدد لاره نه دغه کوي خلک به تاسو له غصه درولي چې تاسو څه غلط کار وکړئ هغوی ته موقع میلاو شي چې بیا ستاسو خلاف FIR کوي او هغې پروپیګنډه کوي بالکل پر امن به خپل د ووټ حق او د ووټ دا داسې حق دی چې دا ستاسو نه هیڅوک نشي قبضه کولی څو پورې چې ستاسو سره دی یو دویم دا چې د لږ لالچ دپاره خپل ووټ مه خرڅوئ څوک به درنه ووټ شناختی کارت راوالي چې طالب به بېنظیر سپورټ کې رجسټریشن کوم بالکل چاله شناختی کارت ورنه کې څوک به در سره جنت لالچیان ډېر راچوت شوي دي چې کو دې کتاب لور کو نو جنت ته بځي په ووټ باندې جنت نشته جنت په اعمالو دی او دا فیصله به الله کوي چې څوک به جنت ته ځي او څوک به دوزخ ته ځي نو دا ووټ په لالچ چې د څوک د جنت لالچ درکوي دا ټول فراډیان دي د دغې فراډیان نه ځان بچ وساتئ په اسلام کې جمهوریت نشته د ووټ نظام چې دی دا د انګریزانو دی خو زمونږ دغه علماو مجبوري ده چې په د انګریزانو په نظام کې ځان ایډجسټ کړي کنې بیا ډېر وروسته پاتې کیږي نو دا ټولې خبرې داسې دي چې دا په غور واورئ مخکې شیر کې او اوورسیز پاکستانیان خپلې حلقې کې ذمهوارو خلکو له پیسې راولېږي فونونه ورته وکړي خپل خاندان ته دوستانو ته چې هغوی په ګڼ شمېر راشي او ووټ واچي امید لرم ستاسو به د فقیرزاده د تیمرګرې نه چې کوم دا سجیشن را لېږلي دا خوښ شوي دا پیغام ما تاسو ته ضرور رسو دا ویډیو ډېره شیر کړئ چې هر سړي ته ورسي او په دې ښېګړه کې د ملک په دې ترقۍ کې ملک د دې مافیا نه په ازادۍ کې خپله حصه واچي سوچ پې وکړئ په سوچ کې څه ګناه نشته